د کندهار د لیبند کې د اوبو د کمښت او د ارغنداب رود د وچېدو تر څنګ اوس د دې ولایت په ناحیو کې هم د ځمکې لاندې اوبو سطح په بې ساري توګه ټیټه سوې او آن ځینو سیمو کې برمی وچې او خلک د څښاک د پاکو اوبو د موندلو په برخه کې له ستونزو سره مخ دي. د کندهار اوسیدونکي وایي ځینې کورونه او سیمې له همدې امله خالي او خلک ورڅخه کډه سوي چې د څښاک پاکې اوبه پکښې نشته. اوس دغه لوړه منطقه چې ده د سره په منطقه باندې اکثراته سرین اوس تش ولاړ دي، کرایه والا نفره نسته اوبه نه لري، نو په مجبورې سرای بیله کوي. اوس اکثراته سرین دغسې تش ولاړ دي. ازار چې که ده خی او بسیار به مشکلات وربریه، حکومت بگیره خی ما نمی کاره بکنه که برادر گل یا بزری تانکر یا بزری بار معنا که میکنه مشکلات مردم رفع کنه. د کندهار ښار په ځینو برخو کې تر مځکې لاندې اوبو کچه له لس څخه نیولې تر شپاړس مترو پورې ټیټه سوې او لا هم دغه کچه د ټیټېدو په حال کې ده. د کندهار یو شمېر نور اوسیدونکي بیا وایي تر څو چې دولت د کرنیز سکتور په ګډون د اوبو د ضایاتو د مخنیوي لپاره ګامونه اوچت کړي نه وي، تر ځمکې لاندې اوبو کچه نسي لوړېدلی. رسول بخشي چې باید د اوبو رسولو سیسټمونه جوړ سي، خلک چې اوبه په کومه طریقه اوس کاروي د هغو څخه مخنیوی وسي او په معیاري ډول له اوبه کار سي، چې یعنی بېله د دې پر ځای چې خلک خپله برما ووي که دته په نال کې اوبه ورسي دا خلک بیا اوبه ډېرې سپما کوي. د کندهار د اوبو رسولو ادارې مسؤلین بیا وایي دوی د ځمکې لاندې اوبو د کچې د لوړوالي لپاره په کندهار ښار کې د خپل سرو برمو او څاهانو پر کیندلو بندیز لګولی، خو د نل له لارې ښاري سیمو ته د څښاک پاکې اوبه ورکوي. هغه ساحو کې موږ د برمو اجازه ورکوو چې ډېر د اوبو شبکې زموږ د نیچې رسوي او موږ د اوبو لاسرسی هلته نه یې کړي، پایپونه نه یې چیر سوي، نو بیا چې دی ډېر د ضرورت پر اساس باندې ده ته موږ د شپږ انچه برمې اجازه ورکوو چې دی ووایي. وله بد اجازه نشته ځکه چې ښار زموږ ښار د وچکلۍ سره ډېر مخ دی، لا به ډېر اوبه کښته سي. په کندهار ښار کې دا مال تر سل زره زیات کسان ژوند کوي، خو د کندهار اته زره کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی لري. د کندهار تر څنګ د سویلي حوزې په یو شمېر نور ولایتونو کې هم سږ کال د څښاک د پاکو اوبو کمښت خلک له ستونزو سره مخ کړي دي.